أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث ضيف إبراهيم المكرمين إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال سلام قوم منكرون فراغ إلى أهله فجاء بعجل سمين فقربه إليهم قال ألا تأكلون. سورة الزاریات مخی آیاتونو کی منگویلو سورت کی د قیامت د واقع کېدو د حساب کتاب دراتلو تذکره دا پاغي باندې شواهد دي دا ټول گوادی پدې باندې کاغه هواګانی دي کاغه کیشتۍ دي کاغه ملائک دي دا ټول گوادی وریزی دی پدې باندې گوادی چې دا خبره بخامخا یو ورځ کیږي. هواګانې الوزول کوي دارنګې هواګانې وریزې اوچته یو د یو ځای نه بل ځای ته رسي کم ځای چې الله غواړي نو هغه ځای کې وري ملائک لګیا دي کم کار چې حکم ورته شوی نو د هغې تدبیر کوي یا دغه هواګانې دي نو دا تقسیمولم کئی نو روانولم کئی پر روانولو سرا بیا اسمان خبره کوله چې اسمان گواه دی چاغا غټو ستورو والده گنو ستورو والده یا لارو مختلفو لارو والده انکم لفی قول مختلف چې تاسو په خبره مختلفه کیئی سوک یو سوئی سوک بل سوئی د ایمان په باره کې د قرآن په باره کې د الله باره کې پیغمبر باره کې دارنګې د قیامت په باره کې خلق لګیا دي مختلف یوفک عنهم من اوفک اړول کېږي د دې نه هغه څوک چې اړولی شوي دي ته داغی فیصله شوی دا نو هغه خلق تی اړولې کیږي یا کم چې بدبختی ازلی هغه تی اړولې کیږي. بیا تذکرہ د دې مکولا هلاکت اٹکل مارو د پارا هلاکت ته دا هغه خلق دی چې فی غمرتن ساهون پخپل بے خدای کې پخپل جهل کې غافل دي د سنه خبر نه دي که خبر وته کې نو سه مخ کې نا ویلی نه دي مخ کې نا ځان خبر کړي نه ده سویل لستل پړاوالی نه دي کړي نو جهل ده نو په جهل کې روان دي نو داغي د وجه نه جو غافل دي. قیامت ورځ بارکه خلق تپوسونه کوي کله بي داغي تذکره وکړه متقیانو مبارکه د جنت تذکره د جنت د نعمتونو تذکره
بیا د مومنانو صفات. مومن سوکی مومن یہ بدا سے چی دیب موحیدی دیب نیکوکاری دیب نیک اعمال کے نو د ورځې بکی نو د شپې بکی یوازې دانه چې د شپې به آرام کوي خوبونه بکی نا پاسی به نو منځونه بکی د پیشمنی په ټیم کې به هم پاسی نو کله به پیشمنی کوي کله به لګیای نو عبادت بکی نو د الله نه بغواړي نو استغفار بکی. دارنګه د دې مالونه دي نو په مال کې هم حق ده د پاره د سوال کوونکو او نه سوال کوونکو. ورپسې دلائل په توحید باندې وسدیزی نا واقع د ابراہیم علیہ السلام ذکر کئی. ورپسې د قوم لوط تذکرہ کئی. ورپسې د موسی علیہ السلام چې هغه را لېږلی شوی دی فرعون ته نو د هغې تذکره کوي. نو ورپسې د عادیانو د سمودیانو تذکره کوي. دا قومونه څه تباه شوي دي نو هغه تخویفات دي. بیا ورپسې رستو دلائل پیش کوي عاقلی دلائل دي. هل اتاک حدیث ضیف ابراہیم المکرمین آیا تا تراغل خبر د میلمنو د ابراہیم علیہ السلام چی و عزتمن ملائکو عزتمن میلمانو. ضیف ابراہیم المکرمین ملائک راغلو اللہ رب العزت د طرفنا حکم و لاړ شي ابراہیم علیہ السلام لزیر ورکی او ورپسې اخوات لاړ شي د لوط علیہ السلام قوم دے ناغا تبا کئی. نو دی راغلو اذ دخلوا علیہ فقالوا سلاما نو کلا چې داخل شو دی پاغه باندې نو وی سلام سلام وی کله وی لکی سلام سلام کله وی سلامن سلامن او کله داس وی لکی السلام علیکم. نو السلام علیکم دا زمنګا په دین کې طریقہ د تحیه دغه دا مخی دور کے خلق با بل شانتے د یو بل سره د میلاویدو خبرې کولې لکه زمونږ د خلک بازیم چې د مسلمانۍ دا خبره ته لری کې نو هغه بل شانتي خبره کوي. څوک روان دي نو څوک وي خچاره څوک وي نچاره او څوک وی برکات څوک وی ستړی مشه خوار مشه وغیرہ د الفاظ وی څوک په خیرونه وی. نو ټیک دا زموږ د پښتو الفاظ دی وی دی لیکن اولنۍ خبره السلام علیکم نو ورپسې وعلیکم السلام وعلیکم السلام نور پسې دی بیاوی په خیر دی وی دعاګانې دی کوي وغیرہ وغیرہ سچی کوي دی. خو اول دی سلام او د سلام جواب. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلو تاسو سلام کوئ زما دا امت چې نو د دې اطعم الطعام سخاوت ځان کې پیدا کې نو خلق باندې خوراکونه خوروي ډوډۍ خوروي غریبانان دي نو هغه باندې ډوډۍ خوروي.
نو دا کار مستقل کوي. اطعم الطعام بل دے و پا یو بل بانے سلام کوي. افشو السلام، اطعم الطعام، وصلو وصل الارحام او خپلولی پالی. وصلو باللیل والناس نیام او منز کوي پا آغا وقت کے چی خلقو دی. نو تدخل الجنت بسلام، نو تاسو سلامتیا سرب دا اللہ جنت تا داخل شئی. نو سلام پکار دے. نو منگ تم یو تعلیم را کئی. ملائک گورا سلام کئی. ابراہیم علیہ السلام چی آغا زمانگا یو مشر دے اغم دا سلام جواب ور کئی. ورسره دام وی قوم منکرون ناشنا خلقی تاسو چرته تروسه پوری لیدلی مینه تعارف پکاری، لیکن د تعارف نا مخ کے سخاوت تے میلمستیا دا. نو خبر اطعم الطعام او بل وی سوک چی ایمان پا اللہ لری پا ورز دا آخرت بانے فَلْيُكْرِمْ ضَيْفَهُ تقر الضیف دا میلمستیا کوئی، دا میلمہ اکرام کوئی. نو کلچی یو سڑے دا لرن راغل لے نو آغت سڑے مخ کی سڑے تو اوبو کی دی خوراک سوا تا مخی تا پیش کی. نو ابراہیم علیہ السلام خم دیر غٹ سخی سڑے مشہور دا وی ابراہیم علیہ السلام بے یوازی ڈوڑی نخوڑا میلمہ بے خام خواو سڑے بے راو گرزاو رازا ڈوڑی اخرا. نو چی سوک پخپل راغلا میلمان شو نو داغا بے سمر عزت کاؤ. نو فراغ الى اہلہی فجا بعجل سمین، نو پڑ راغے اخپل اہلتا نو رائیولو یا اسخے ورد شوے. یا سمین مانے سوربو، سورب سخے کتل لے علال کڑے دے. ابل زگی چی وہی حنیز ورد کڑے دے. یا سمین مانم بازی وی حنیس سرکی ورید شوے سخی راول او دا عرب وسم طریقہ دا روغ شے پوخ کی اور راولی دقسی کی دی وطا خوری. فقربہو الیہم نو نیزدیکا اغسخی اغیتا فقالا لا تاکلون. نو کل چی خوراک کے خودیشی نوی بے انتظار مکوئی خوری. نو چاگی تے نیزدے کرن آغا نیزدے کی گی نا خوری نا خو ملائکو آغی خو خوراک نا کاؤ آغی پتی چل نا پوئی داؤ. نو ابراہیم علیہ السلام متوئی قال الا تاکلون وی تاسو خوری ولینا الا تاکلون تاسو ولی نخوری خوری کنا. آغا بیاد غزیا خواہ دی خواہ گوری خوراک پچل بائیں پوئی گی نا خوراک پچل بائیں خواہ سو پوئی گی چی آغا خوراکون اکڑی. ناغوت اور مخ کشی نو خوراکو کی. بعضی خوراکون داسی چی آغی بانے چی چا مخ کی نہیں کری نو پوئی گی پینا دیز ربو سی چل کو ورز شیس خیر ہے روگ پروت تے پا یو غٹ خانک کے نو دیز ربو سی چل کو سنگ بے خورو تبرونا پسی راوڑو چوڑکیو پسی راوڑو سی چل بکو
چا چې کار مخکې نه لیدلی نو هغه عادتي لیدلی نو چلی زده کړی او چې چلی نه زده کړی بیا د ډینګړي اړای نو سره سره کوس قال لا تاكلون وتاسو خوري ولنا فاوجس منهم خيفا نو محسوس کړه دا غینا په خپل ځل کې یارا نو ځل کې یارا محسوس کړه نو وخت ورته وې مخکې تیر شیو فاوجس في نفسي خيفا نال تکي وتوي انا منكم وجلون يقينا من خستا سن يركو نو ال تکي وت ملائکه ویلو لا توجلوا يريغما دلته تم وي وال تکي یو شان الفاظ دلته بل شان دي قالوا لا تخف ملائکه وتوي لا تخف يريغما یری خبره بګنيشتي من خو ملائکيو وبشروه بغلام علیم زیر ولا ورکو دا الک پوها الک بتعالی اللہ درکے زویب درکے یا غب پوها یا علم بی عالم کی گی با پیغمبر کی گی با اہم طور بائیں راضی زیر چی ورکر لے نو دادا اسحاق علیہ السلام زیر دیں مخی ترشیم اسماعیل علیہ السلام دا ذبح تذکرہ وا نشکل آغا دا ذبح تذکرہ شوان ورپسے وے من ولا زیر ولا ورکو دا اسحاق علیہ السلام نو بشرو بی غلام علیم نو زیر ولا ورکو دا علک پوها فاقبلت امراتو نو مخ کشوا خزد آغا بی بی دا آغا فی سرطن پا پردکی یا فی سرطن پا آواز کی فسکت وجہان ہوئے وہ پلمخ وقالت عجوز عقیم ہوئے دا ہو بڑی دا شنڈے فی سرطن پا آواز کی راغ لگی آواز یو کو خز جم دا ویسے آواز خبر واوری تعجب خبری نو اقبلت امراتو فی سرطن رامخ کے شوا بی بی داغا پی سرطن پا تعجب کے نو تعجب کے آواز کی زمان عام دا خزی منگا چی گورو نو سوک وی خبر ہوتو کہ وی سوک وی ڈوبا شماو سوک چشے وی سوک چشے وی نو ورپسی بلا خبر یہ فسکت وجہان ہوئے ووخ پلمخ یا پٹی گوخ پلمخ مخ کی نا ترشیو معلومی کی دا چیز ابراہیم علیہ السلام ملمنو تا دا سجدنا راو اس کے خودو او بی بی دا مخ کی کورنا ہم وارو ناغت دن نا پردکی دا ہو جی کل پتہ ہو لگے دا چی دا ملائک دی نورا مخامخ شوا نو آغیل سیر ورکو ویستا زوی بکی گی نو کل داسی خزی کل ناستی پدے کے بگے یو خبر ہوشی نو کل خزی دا خزو نم پردو کی دا مخ دا پڑونے مخ دا خواگے کمکا سادر صحیح سچی نو داغا مخی تاون نسی کلا مختا لاسو نیسی سپل مخ پٹ کی سترگی پٹی کی سترگی پناہ کی ایسی کئی نو یہ آوازوں کو دا تعجب آوازوں کو فسکت وجہانوے ووق پل مخ پل مخی وونو بازی خلق مخ وینو دا گوتے دا رواخلی نو دا سوک تندیل را پریدی سوک دا ورغوی چه تندیل را لاس تندیل را پریدی وی دو بشم وی دا بسنگ کی گی او سوک لاس رواخلی نو مخ تو مخ بانی کی دی
گود په پوزه باندې کی دي څوک په زنه باندې کی دي او څوک جو غاخونو لا گوت ویسی خلیلا تعجب مختلف ہر جگہ مختلف خبر ادار چا مختلف عادتی تعجب کے دغه قصه کی وقال تعجوز ناقم دا خو بډای د شنډې نیو خدا بډای دغه نور اولاد نشتی بلدا نور اولاد مخکې چې کوم شوی دی رستو د منځ کې ډېر زمانہ تیر شي د اولاد نشتی بعضی وی یو کم سل کال عمر د دیو او په دغه وخت کې د ابراهیم علیه السلام عمر سل کالو دا یو کم سلو هغه سلو چا مختلف اقوال لیکلي بهرحال نو دا هو بډای شي د عام طور باندې بډای زمونږ په دور کې چې کله سلويختو کالونه 500 کالونه خزا عمر زیات شي نو بیا عام طور باندې اولاد نه کیږي نو چې 99 کالو تر رسیدل یو کم سل کالو تا عام طور باندې اولاد نه کیږي نو یو خدا بډای دا بل وی عقیم دا غو شنډه دا نو شنډه ویل کیږي دا چې اولاد نه کیږي یا دا چې د عمر د وجې نه عمر زیات شوی د وس اولاد نه کیږي دواړو د شنډه وي یو بل بالکل شنډي ابتدا نه بالکل اولادی نه کیږي او یا دای چې عمر وشي نه نرستو بیا دا عقیم شي شنډي شي ابانج پن پکې راشي وي نو دا بیا د عمر سره دا عمر تقاضي قالوا كذلك انه اغي وتوي دغرنگي بيت وقال ربك استعرب دا سويلي انه هو الحكيم العليم يقينا الله چې اغه لا حکمت والا دے پوها دے نو زیر اول کې ورکو بشروه بغلام علیم زیر اول ورکو چالا ابراهیم علیہ السلام لنور پسې خضر امخ کې شو چې خضر امخ کې شو نو خضر سره خطاب دے کذالک دغه رنگي بيت قال ربك استعرب دا سويلي انه هو الحكيم العليم يقين الله دې حکمت والا پوا الله تعالی په دې وخت کې بچي بدر کې زوی بدر کې قال فما خطبكم ايها المرسلون نویدی ابراهيم عليه السلام وتوي فما خطبكم سغت کار دې استاسو اے را لګل شو اے ملائکو ستاسو غټ کار سره چرته زئی قالوا ناغوت وإنا أرسلنا إلى قوم مجرمين یقینا منګرا لګلې شی یو قوم مجرمانو پسې لنرسل عليهم حجارة من طين دې لپاره چې راولې ګو پاغي باندې کانی من طين د خټینا پښوی خټینا خاورینا گیټې دې سره جوړی کی خټینا بیا وچی شي بیا پور کی سری کی هغه ته مسومتن عند ربک دا نشان والی استاد رب پر بان للمسرفین دا پار دا حد تجاوز کوونکو فاخرجنا من کان فیها نراو اسل منگا آغا سوک چی پدی کی او من المومنین دا مومنانونا فما وجدنا فیها غیر بیت من المسلمین نو اونا مندو منگا فما وجدنا نو ندے مندلے منگا پدی کی ما سواد یو کور دا مسلمانانونا ثابت کی لکے یو کور دا مسلمانان وہ نور پکی نو وَتَرَكْنَا فِيهَا آیَةً لِلَّذِينَ يَخَافُونَ الْعَذَابَ الْأَلِيمَ او پریخو دا منگا پدی بانی نخا دا کسان دا پارا چی یریگی دا عذاب درناکنا نو دل دکیم نخا دا ورپسی رستم نخیرا روانی دی وفی موسیٰ وفی عاد وفی سمود ورپسی را روانی دی غزیبان بے بسکو حل آتا کا حدیث زیف ابراہیم المکرمین آیا راغل لیتا دا خبر دمیل منو دا ابراہیم علیہ السلام عزت مندو ایز دخلو علیہ کلچی
داخل شو پا غبانی فقالو سلامان وی آغی سلام فقال سلام ندم د سلام جواب ورکو قوم منکرون وی قوم ناشنا یا اغوو قوم ناشنا فراغ الى اهله نو پٹ راغ اقبل اہل تا فجاء بعجل سمین نو رائیور ورید کرے سخے سورب سخے پوخ شوے دے ورید شوے دے فقربه الیہم نو نزدیک آغیتا فقال نوی علا تاکلون ایتا سخری ولینا فاو جسم انہم خیفن محسوس اگڑا داغینا یارا نو بیعوتوے قالو ناغوتوے لا تخفو یریگا ما یرمک و بشروه بغلام علیم او زیر ولورکو دالک پوها فاقبلت امراته فی سرت را مخکشوا بی بی داغا فی سرت پا تعجب کے فسکت وجہانوی وہ اقبل مخ قالت عجوزنا قیم او ویدا خود دا بوڑی دا او شنڈ دا قالو کذالکی ملائک و توی دغرنگی بیتو قال ربو کی استعرب دا سویلی انہو هو الحکیم العلیم یقیننا اللہ چی دے آغا حکمت والدے پوہ دے قال فما خطبکم ایوہ المرسلون ابراہیم علیہ السلام و توی نستاسو سغٹ کار دے احرالی گلو شو قالو انا ارسلنا الى قوم مجرمین وی یقین منگا خورا لے گلے شویوها قوم مجرمانو پسے لین ارسل علیہم حجارتا من طین دے دا پارا چراولی گو پاغی بانے کانی دا خٹے پخشونا مسومتن عند ربک دابا نشان والی ستا دا رب پنیز بانے دا پارا دا مصرفانو دا حد نتجاوز کا ان کو نشان پہ لگے دلے نو آغا چاہتا معلوم دے اللہ تا معلوم دے بل چاہتا دے معلوم کمی او گٹی دا چاہ دا پارا دا فاخرجنا من کانا فیہا نراوی استل منگا سوچی پدی کیو من المومنین دا مومنانونا فما وجدنا فیہا غیر بیت من المسلمین نو ندی مندلی منگا پدی کی ما سوا دا یو کور دا مسلمانانونا وترکنا فیہا آیتا للذین یخافون العذاب العلیم او پریخو دا منگا پدی کی نخا دا آکا سان دا پارا چیریگی دا عذاب درناکنا اللہ رب عزت مولا قرآن و سنت بند عمل کل توفیق راکی اللہم اخینا عذاب و قیمت تمسک